सदर मोहतरम व दीगर हजरात उलमाए किराम और जमा मोहतरम व मशरान व कशरान, दा कम मंजर चितासूस उलिद ददे माशुमान जमा जड़ चे सुम्र खुशाल शो प दे वक्त के न अल्लाह तला दे माता और तासो टोलो ता दास दे ईमान खुशालीम नसीबो फरमाए। अजीजानो ज पल जानी दस्तर को तकलीफ दे रहा था डेर जोर सारा तकरीर नशम कोले और आगले सिर्फ पदी नियतिमा चे साहिब द स्वाद दा डेर लोई वलियू दा पलार रवानो आओ यव इंदुई उली द चागा लगिया दे राम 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 सतु आई गुरु किए सात नाम सचिदागी वजीफी दी दाय कोले नुस्वाद से रहमतुल्ला ले निमश पदा खपलु मुरीदानु थवे वे खाल में द कुंड पमख उलिद खाल में द कुंड पमख उलिद जुना दे ख्वारिशी चेडेर नग दी खालुना कुंड खजेब पखवा खालूना नवाल कुंड खजब पखवा खड़ा पड़ा गर्जेदा छे सोग दाव न वही छे उसको कुंड खजे आगा हाल जोड़ कड़े दे पदे मलकी छे पना पुदा खुदा दे आगा और नताश हो साती चेदा जड़े जड़े खजे दर तचरता न वही चेजा तलाक में कड़े जका चे बाचे द खजो दा सारा तचावे चे पाकिस्तान तरक्की समत ख्याल दे दे स्ता माल पाकिस्तान की तरक्की कम जैदा पाकिस्तान के खुदा तरक्कीम निश्ता चे मुर्दार स्पेप लारा के प्रोती और बुयुना तिखीजी स्तादा कमेटे वाला निस दे और तंदराजी चस्पे यूसी चरता पडेरा ने हो पाकिस्तान की यौशी तरक्की करे द यौशी चा खजी दी खजो दास डर डर नारे वाली चा अल्लाह दे अमान रख नोर पाकिस्तान की तरक्की खो निश्ता कचरता सड़क जूड़ न दवाड़े न तरलोई सुलेमान पोरे टोल पकी शरीकी न सड़क के शगे टोले उल गई सबाप के दादा कारू नशी तासु पदे लारा राजई द कुआटे दरवाजे न तरबाला माने पोरे दा सड़क के परुन जोड़ कड़े दे जोड़ कड़े दे कना परुन जोड़ कड़े दे औनन राशे अगारू न पके हो गोरे उस दल तमुंगा पे सूरी के उगुर दी पाकिस्तान के दा तरक्की दा टोल गलब बदजात हरामियान बदमाशान अमरीके ने यो डॉक्टर रागले दे अगर मातवी चे स्तासो मल के साल दे माल जमुंग मल के डॉक्टर साहब दाल दे चे ताप गुनु के स्टेटोस्कोप लगो ले औ द सड़ी पसीना दी खई औ गम दर सर द फीस भी न तब द तशखीस उकड़े छे द मरस पता बे अदर तो लगी चे ता सरा द पैसो गमी वाले ना द मरस पता बे अल लगी चे त बे तमाम अज्जा ही द मरस त मुतवजे शे चे दे सड़ी के स मरस औ चे ता सरा द खपली खेटे गमी नो दा मरस बत स मालूम पाकिस्तान खुदा से दे वर्षी पेप्टाबाद के मंडई लगे दले दा पंजाबी गोयान पर के खरसी की पंजोस लका पिंजो सलवेख लका सलवेख लका मंडई लगे दले दा दाता सुच कम सुबाई मेंबरान पास करी दी दानंद पंजाब गोयान
خرسی چرته پنجاب خرید کئی او چرته چه دستا صوبه خرید کئی نو دا زمونگ دا ملک ترقی ترقی مرقی نیشتا خبر دا دا چه ملک ورز نا بلی لبا بدتر کیگی بلی نا بلی لبا بدتر کیگی بلی نا بلی لبا بدتر کیگی اللہ دی توفیق در کی چه وسم کیگی او دی خپلو بچو تا قرآنو خواهی دا د دوی په سر چنن رومالونه اوتړلی شو. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د قیامت په ورځ به کم مور او پلار چې خپل بچی ته قرآن خودلی نو د قیامت په ورځ به د هغې مور او پلار ته د سرو زرو تاج ورپسری. نو تاسو نن د بچی تاج پوشی دلته وشوه سباب پا قیامت کے ستاسو تاج پوشی کی گی او ملیکی بستاسو پسر دسرو زرو تاج دی دا سوگ دی وی بدا آغا مور او پلار دی چی چا پا دنیا کے خپل بچی تا قرآن خود لے دا توفیق دے خدای در کی نور دنیا ٹو لارے گڑے دے. عزیزانو عرض میں دا کولو یا اللہ شل منٹو کے چی دا قرآن چه ستاسو پا مخ کنن پروت ته دار آغله ده رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم تا پا ذریعه ده وحی سا پا ذریعه راغله اس وحی چه تا وی وحی چه مانا وحی درې قسمه ده. یو وحی فطری ده، یو وحی ایجادی ده، او یو وحی عرفانی ده. وحی فطری دې ته وایي چې د هر حیوان فطرت قدرت دا سی جوڑ کی چتا بدا کار کے. مثلا دا شاتو مچائے دا داغی فطرت دا سی جوڑ دے چتا با دا گلونو رس روڑے او جال بجوڑے او پاغی کے بشات جوڑے او دا بکے او دا بکے دا داغی فطرت قدرت دا سی جوڑ کرے دے دیتا وحی فطری ہوئی. مرغے اگو رہی داغی فطرت دا جوڑ دے چس پر لے راغے ورش ڈکی راٹول کا یو سوڑا خم محفوظ زیو گورا ال تا جالا جوڑا کا نو دا گیا چولو وقت چرازی دا گا جالا کے بتا گیا چے و بیا با پی کینے و سینہ با پی مگے اگے نبا بچی جوڑ شی اگا با بیا مارغان کی. تاسو خیال را غوا میں خدا فطرت قدرت داغی دا سی جوڑ کرے دے غوا دا میخ دا پای نرا پریدی بچه ور پریدی داغی فطرت داده چه بچه ور پریدی او دکاور کی غلان زیلا نا پخپلا پای را پریدی دا هم وحی دیتا وحی فطری وی چه دی یو حیوان فطرت قدرت دا سی جوڑ کی چه تب ادا کار کی دا سی طول حیوانات پی قیاس. یو وحی ایجادی دا وحی ایجادی دیتا وائی چه ده انسان پا دماغو که قدرت دا ماده ای خدا او دا القای ورطا پا ده دماغو که کڑی دا چه تبا او ایجاز جوڑه تبا ریل گاڑه جوڑه تبا پکه جوڑه دا پکی تا اسو گورا. اول ایجاد دا دے پکی چی چا کرے دے اول ایجاد اغت دا آسمان ناواز نہ ہو شوے قدرت پا دماغو کے ورت القا اکڑا چی اس پا نراوالا دا شے پکے جوڑ کا دا پکے جوڑ کا دا سے پرے جوڑے کا دا سے گڑوائے جوڑا کا
پکې دنن آرمیچر واچوا داو کا بیا به بجلی پی راضی او دا بتاویږي او هوا به کوي خلق به سکون سره تلا نه راځي. توربیلی ڈیم ورشه وګوره تمام غری بند کړی دی او سوری کې لاندې ورته جنگنیټرې لګولی دي په دې به اوبه راغورځیږي او دا جنگنیټر ویل بتاوی او هغې سره به دا آرمیچرې سره دا کاربن برشونه ٹچ کیږي او هغه سپارکنگ سره به بجلی پیدا کیږي او بجلی به بیا تارونو کیږي وغیرہ. دا وحی ایجادی دا اول ایجاد د دې سیزونو چې چاکڑے دے نو دا د قدرت د طرف نه اغي ته په سرونو کې القا شوی. اب بیا خبره ده چې دا القاګانې یا امریکې ته شوی دي یا برطانیې ته شوی دي یا روس ته شوی دي یا چین ته شوی دي. پاکستان د دې القان خدای ساتلې پاکستانیانو ته د ډمتوب القا په مزغو کې ډېرې شوي د کنجرتوب. پاکستانی الکانو ګورا د جمعې په شپه وی سی آر چرته کور ورته برابر کی او ورشي او ټوله شپه پکې د پاکستان الکان وی سی آرونه ګوري. د کالج پاسټلو کې ډمې ګډي د کالج پاسټلو کې ورته ٹی وی گانے لگے دلی ٹول اشپا ٹی وی گانو باندے ڈرامے گوری. پاکستان تدا القا شوے دا او نور ملکونو تدا القا شوے دا. ہندوستان تا سرا آزاد شوے ملک دے او ای جاز خپل جوڑائی بحری جاز خپل جوڑائی لارا خپل جوڑائی موٹر خپل جوڑائی سیکل خپل جوڑائی رشکا خپل جوڑائی. زمونگ ملک تا رشکے دا بار ملک نرازی زمونږ د ملک دا بزرگان څه چلو کی چې سلینسر تی اوباسی چې دا بیا تیز نه منډه وی نو یو ټرار دی په دې سرکونو باندې داسې ټرار دی چې بیړه یې د خلکو تباه کړه. که حکومت ته وای حکومت ځان لغل دي ټوله ورځ دیاړي پیدا کوي ادرشکې د سلینسر څه غم وکړي. ما خو درته وی کنه چې یو سړی په خپله وګی هغه به بل وګی څه موړي دا سے ٹرار خو نه دی. خلارو تا گورا ہائی پریشر آرنے پکے لگی دلی دی چه گتا پکی دی تب وی چه مازغی را تا اوشلو اغی نامی لکلی دی تنخاگان ملاوی گی که ہائی پریشر نک که دا بم دماکا پکی اوشیم لارای والا تا سوک سنوی درشکی سلنسر ایویستی دی اغی تا سوک سنوی که لکا سلنسر دی ولی تیویستی کور دی وران شا وی جی بیا تیز منده نوی. یعنی قوم دا ملک دی ټول د خدای په قهر اختی. ما تمام عرب ملکونه کتلی دي مجال شته چې څوک پکې ارن وغږی ارن یا دومره غوندې سپایی پاس په پا چوک کې ناست وي خو چې په ټریفک اصولو کې دی ورانې اوک سرک باندې رډارونه لګېدلی دي غړپ اوبه دي نیسي چې پلانی ځای کې دومره سپیډ نه ته په دومره سپیډ راتلې پا موقع با دی اونی سی جرم با دی کی او لیسنس با در نزبت کی عمر لبا کوتک شا گرزی. تاسو خیال را گئی ستا پا ملک نسا اصول شتا نپکی قانون شتا نپکی سڑی توب شتا نپکی اخلاق شتا نپکی انسانیت شتا نپکی حیا شتا نپکی غیرت شتا ایچ دا مونگا چه لگ دیر خیوت سر آباندی پیخ ندی اوقاف و وزیر را باندی نده پیخ کار آ پیخ شم مونگ با هم خسیان دی. زکا چه دا اوقاف و وزیر پا پاکستان کی جوڑی گی دی دا پارا چه دی مولیانو پسی گرزا چه یو در ننر پاتی نکی دا ټول خسیان کا دولا که روپای چه مولیال آور که یا پینزل که آور که اسلام سنگا بوی دا ما دا پلارم اسلام نتوبا اس مونگا رو دعا نی نگورو ستاسو دلا سپا آده قربانه سرمنو راننن چا دا پوسو کو مای جماعت امام لیزکا نور کئی چه امام دوی پسی لوٹی نگی گرزولی ٹول کال تاسو دا بوداگان بوداگان یہی کنا دا چه جماعت ترازی امام دا دین اڈیر تنگی دی بوداگان دا منظور چکی اڈیر ٹوخی گی دا دغونا مولا پور کے پروی بابا سرمن چا دا دی ملالے چی ورنوڑی ولی یو دس میں ماتول لوٹے امرا نکڑا
تاسو خیال را گئی نو دا زمون ملک دے قربانه سرمنی چه امام غریب وی بال بچه دار وی بل آسره نی نو بل چاله بیور گئی مانک تا جمعی منس که چا تپوسو کو ما ویچ که امام مالداری ما که امام مالداری سرمن غریب لور کا او دا سرمن عمر پیسی چی دی امام لاسی بخشیش ور کا دکا چه هم ٹول کال تاسو دا پارا پا جمعات کے ناس دی تاسو خیال را گئی نو عرض میں داو چھے تا سرا ہندوستان آزاد دے ورشیو میخ پکے دا بل ملک نشت خود کفیل دے سن 84 کے ما خیال دے مونگا تلیو زرگونا ملا اگر زیدو کلوئی نلوئی سڑے دے پسیکل بگرزی یا فیئٹ خپلی موٹر یغی جوڑی کڑی دی فیئٹ بس پدے موٹر کے بو وزیرانم گرزی سرمایہ دارم گرزی دا بل ملک موٹر بداغی ملک تن رہ سی منگ سا اکڑ ترو سپور منگ ہو ازاغان کے ناست پا سر دا سر وی تو تیان تے لان دے دا زان وی رونا کوی زاغان کے ناست پا سر دا سر وی تو تیان تے لان دے دا زان وی رونا کوی رزیلان پاسی عبدالعظیم آپ شریفان اعتراض نہ کوی پیسے او دولت ور سرئی کا دا دنیا دوسی نمبنگ بندے خلق ورتا دا دا نیچ پیچ دا رزیلان تاسو منگ تا رزیلان ہوئی چی دا پرتوگ مغستی یا چرتا خوار کور کے ناستیو یا خزم سپین بورکے پسر کڑی نمبنگ رزیلان او دا دا دی خزے او لونا چه شاملات تی دا معزیزین دا زمانی دا سی ملکی اسے مانا نام سوالی بخت ہے کسی کلم نا پا سوالم بخت ہے جو آدی دام شپتی رئی و اجرہ کی متیازی کئی دا نوی چین پا موقع با خراب شی یا اوڑان دینے ہو دا خدا قہر دے با نو عرض داو عزیزانو چھے دیتا وحی ایجادی ہوئی یو وحی فطری پوی شوی بیئی یو وحی ایجادی یو وحی عرفانی دا وحی عرفانی دیتا وحی چھے اولیاء اللہ تا اللہ پاک پزڑ کے القاو کی القا اور تپزڑ کیوں کی ددی یو خبر مثال اور ان شاء اللہ پوئی بھائی امام فخر الدین رازی رحمت اللہ علیہ تقریر کول آو پا تقریر کے دعوے چی جنت تے او حری دی او غلمانان دی او دا دی او دا دی یو سڑے را پاسے دے وے حضرت خبر آو را ہوری دی پا جنت کی خزی وے لے آو وے زماخ پلا خز ادا سے دے چی پا زرو حرو بے ورنکم حرو دا پارن مسلمانے گا بھئی جنت کے محلو ندی او دا دی وے خپل کور میں دم را خیستہ دے چی پسلو محلونو امنور کو کور دا پارم نا مسلمانے وے نو سکے وے پا خدا امین امام امام فخر الدین رازی تا وی چے پا خدا امین امام کا خدا را تزان خیخو مسلمانے گم کینی واللہ کے مسلمان شا نی دا حرو وے نا دوزخ کا ڈر ہے نا جنت کی خواہش وہ جنت تو پہلے عطا کر چکے محمد پہ دل ہم فدا کر چکے ہوری موری میں ندی پکار خدا میں پکار دے کراتزان خی مسلمانے گم کینی نکے امام فخر الدین رازی ہوئی چھ ما تا سوچ را گئے چھ دا شیخ زما اختیار کے ندے چھ زدتا خدا پاکو خیر وی زما مراقبہ اکڑا او زما پا دیزڑکی القاو شوا
چې ورته وایا چې ته مسلمان شې نو خدای به درته ځان خی. وې زرا پاسې د ما ورتل چې بچیا چې ته مسلمان شې نو خدای به درته ځان خی. وې راته وی چې دسه نه لیکلی راکا. امام فخر الدین رازی وای چې ما بیا مراقبه وکړه او په زړه کې راته بیا القا وشوا چې ورکه لیکلی ورکه. دا تفسیر کبیر د بسم الله الرحمن الرحیم په دغه کې لیکلی دی. عقل حیران شي. امام فخر الدین رازی وای چې ما لیکلی ورکړه چې ته مسلمان شې تا ته به خدای ځان خی. وې د ورځې دا کار وشو او ماخام چې کېدو دا سړی مړ شو. امام فخر الدین رازی وای چې ټوله شپه مې په جڑا تیر کړه چې خدای ما چې کوم شي لیکلی ورکړی او وعده خو پورا نشوا. تا خو ورته ځانو نه خود نو زه خو دې سړی ته بې وعدې شوم. وې سار کې مې سترګې ورالی اوده شم چې ګورم یو بهترین باغ دی او یو عظیم شان تخت پکې پروت دی او دا سړی پې ناست دی. وې ما چې ولیدو چې هو دا خواغه سړی دی زه خود ته شرمنده یم. وې راته وی چې تعال یا شیخ لا تخف راشه یریږه ما. چې ورنږدې شم ورته مې ووی چې زه تا ته وعده خلاف شوی یم. وې راته وی چې امام صاحب په خدای مې د قسمی اتا چې د کوم شي وعده را سره کړې وه په مغه شي خدای خوشحال کړم. عزیزانو دې ته وحی عرفانی وایي چ اولیاء اللہ تا فضل کی القا کی گی الہام کی گی. نو گویا وحی دا قرآن چ دا اپ درے قسم دا یو وحی فطری یو وحی ایجادی او یو وحی عرفانی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا قرآن کریم پا ذریعہ دا جبریل پا درویشت کالا کی نازل شوه ده. پا درویشت کاله پا ذریعه ده وحی او ده وحی دا تفصیل ده. پا دی که دیر لوی باریکات نور دی او ده وقت کمی پا وجه آقا در توس نشم بیله. صرف دمره در تویم چه ده ده علاقه خلق واو رای دا واو رای چه ما آقا ده سواد سه مثال در تا ده علاقانو پوره ہوئی دا چاچه دا انجمن خدام مساجد جوڑ کرے دے دی پورے میں درتا ہوئے چھ دے وقت تاو گورا دے معاشرے تاو گورا او دے ظلمو علکانو تاو گورا چھ پا جماعتونو کے در تا درسونا کری دی او ستاسو معشومانو تا قرآن خی. نو ددوی ملا نٹا پاوئے او داد نور کاوئے نو الٹا ور پسی پراپے گنڈے کوئے تاسو نا بدغا چا گرنگنو جوڑی گی. تاسو نا بدغا چا جوڑی گی چی یعنی بل سوک چی خکار کئی نو اگا خکار تب ایم نپری دی لکہ دا تبلیغ والا دی زما پا خیال چی دوی نا خلق چرتا نیشت کنا جی. اس اگا متعلق بواو رہی چی دوی تا امریکی نا پیسے رازی تبلیغ والا نا دوی تا امریکی نا یعنی امریکا پیسے ورکی چی تاسو گردی خلکو تا کلیمے خواهی و دا اقل پستر گوڑانده شای پا خبره نا پوئے گئی بلکل خواه. کسوک مجاہدہ وی پکے آغا پسے بتاسو پرا پی گنڈے کار اجی محمد آمین صاحب دے خدا پا غریق رحمت کی اگر باوی چی تسپی دیر خشه دی جماعت کی کیناستم خشه دی و کل کل میدان تراوتم خشه دی آدیر لوی سڑیو پسن پین سٹ کے ما سراو پا حج کے پا مکہ و مدینہ کے ما دد پخپو پانی ندی دی دی مدینہ منورہ کے لس روز یوزے ہو ما جی سیب دا تب منگ دیم غرق کرو اس منگ ہو پیدا نہ شگر دے دے ما تیل خیر دے تاست اجازت تے خزلک فقیر گندے ما زما محبوب دے اس مکلان دے پروت دے نو زب پی پانو سر چنگا ہو گر
نو هغه به کله کله وی چې تسبیح په لاس کې په جمعات کې کیناستل خو خوند کوي، لیکن توره په لاس کې په میدان کې ودرېدل ډېر خوند کوي. کله کله میدان ته راوتل، د بدکارو مقابله کول، د ډمتوب او د کنجرتوبونو مقابله کول، کله کله داسیم کول پکار. لکه هغه چرته به ډمه ګډېدا، نو ډمې میدان ته به ورننوتو او لاسونه به داسې که چې واورئ که د خدای بندگان یې جومات ته راشي او که د شیطان بندگان یې دې ډمې ته کېنو، داسې به څوک وکړي. نو زما عزیزانو، دوی چې ښه کار کوي دوی له ډاډ ورکوي، د دوی ملا مضبوطه کوي. زما خو قسم په خدای دی چې سترګې خوږېږي، ما کې د خبرو کولو تابم نه و، او د راتلو غرض مې صرف دا دی چې دې زمانه کې دې علاقانو ته وګوره او دې خدمت کولو ته وګوره. نو د دې علاقې خلک په اتفاق سره واورئ، که مړی درکې وشي او په مړي څومره پیسې خیرات دیګونه میګونه پخوای، هغه ټالو یو وربش عمره ثواب نشته. اټولې پیسې راوړی او دې درسونو کې سپارې پیوالی، قرآنونه پیوالی، نخت خدمت پکې وکړي، دا به تر قیامت پورې صدقه جاریه ای، او ار ورځ بستا مړی ته نوې نوې ثواب رسی. زما په خبره پوهېږي؟ د ښځو های های ما خامې خوار دا های های خو ته غر کړی، دغه آی های خو په بوت هم روان کړی، شیخ مخ کی شیخ رای ورپسې، شیخ صاحب چرته روان د ښځې خپو کې مې باد دی پبو میال تناسته بادو نو باز. تاسو خیال راغی نو ارد میدا چې آی های ډومبه ما خامې خوار شو دی پسې مگر دی. دا بنیادی خدمت، بنیادی خدمت. وعده دے در کے یو کارڈ پر لس لس روپے چاپ گئی، پر پینز پینز روپے چاپ گئی، دا شیطان پاروا خلق رو گواڑے دا دنیا کٹا سری روٹے او خوری چی تو خیور شی خدای دی بے خوباسی تارکولی پکیا چوری ہو ال تستا کور ران شوی ال تاگی ہوئی تارکولی پکیا چوری آدو آدو پیسے مراوڑی دے خدمت کے وہ لگا ہوئے. دا میں در تھا دڑ خبر اوکڑے پرو سکال زما ترم مڑو آزمونگ دے کلی خلق ہوئے آئے ہے رنبے ما خام ما جدر رنبے ما خام زکا خوار دے چھ مڑ دے نو چھ مڑی خود رنبے ما خام دیر پا تزلزلی پا قبر کے کنا. بس جماعت کے زمونگ پکی نو اور شپک پکی میں واغست او یو میړه جمعات کې مې ولګول او لاس به پیوچت کو چې خدای دې لاندې چې څوک منځونه کوي د دې ثواب زما د طرف اروا ورس. ښځو سړو هی څه دې ځای ما دای هی بچو ځای رک شي. ما د چا د مړي وریجې خوړلې دي؟ ویلې نه. ما د چا د واده وریجې خوړلې؟ په دې پېښور کې خو دې څوک ثابته کی 50 کاله زما پکې وشو چې ما د چا د واده وریجې خوړلې؟ 50 کاله زه د چا واده ته تلې؟ نو که زما د زوی واده یا د غی او سوکراونه غواړم زور کېږه په ما پورې دي څه ګیله ده؟ خیال دې راغی؟ ما نه د مړي روټۍ خوړلې چې بدل یې راپورې دی، نه مې د واده خوړلې چې بدل یې راپورې دی. خدایي یارانه کوم، خدایي دوستی کوم، خدای د پاره تعلق ساتم، اجر به خدای نه غواړم. د دنیا په لالچ نه تعلق کوم او نه دوستی کوم او نه آشنایی. نو د دې علاقانو ملا مضبوطه کړئ، ټول علاقه ټول محله ورسره په اخلاص مرګري شي چې ستاسو د دې علاقې ماشومان خدای پاک نه صرف دا چې قرآن ولستو چې خدای ته کامل عالمان جوړ کی، د قرآن په معانی او مطالبو خدای پاک پوي کی. واخر دعوانا ان الحمدلله. اللهم احسن عاقبتنا فی الامور کلها واجرنا من خزی الدنیا وعذاب. بے اخلاص دعا ہو کہ چھے اللہ زمونگ دے ملک دا امن او دا سکون اسباب پیدا کی. خدا دا کم عذاب چھے اس بیا دا دماکو شورو شو، یا اللہ دے عذاب نہ خمونگ تا نجات راکی. خدا دا قوم بچی او دا قوم خلق چھے بے گناہ کباب کی گی لگیا دے. خدا دے دا پارا سے پخپل قدرت اسباب جوڑ کے، مونگ نہ خو خبر خطا دا تو ورتا اسباب جوڑ کے.
خدای په دې ملک شری نظام راوړي او دعا وکړي چې خدای د خزی د حکومت نم خلاص. سحر رانه یو سړی تپوس کړو چې دې ورځې ته یوم الدین ولې وایي؟ یوم په عربي کې ورځې ته وایي او دین چې دې په عربي کې جزا تا وای. دغه ورځی تا یوم الدین ولی وای زکه چه دا ورځ د جزا دا. ار سړی تا با پا دغه ورځ بانده د خپلو اعمالو جزا و سزا ملاوی دا دی وجن آد دی ورځی تا یوم الدین وای. عزیزانو بل خبر باس نن پکی داده چه پا دغا و رز بانده با دا اللہ تعالی حساب چکم شروع کی گی نو پای تخت چکم دے اغا بے شام وی مخلوق با ولاری انتظار با دے خبری وی چے حساب با کل شروع کی پا دے انتظار کے با لکو نکال تیر شے او دا خلق چے دے دا با پا ولاری ولاری بالکل ہلاک شے. تقاضا بداو کی چی یا اللہ حساب شروع کول پکار دی که زمونگ فیصله د جهنم ویم چی جهنم تلار شو خو چی اس حساب شروع شی او د دی میدان نلری شو. علماء لکی چی پا دغا و رز بانده با دا اللہ دا قہر و دا غضب انتہاوی اللہ با پا دغا و رز باندے دا سی پا قہر وی چی نبا چرتوڑان دی دا سی پا قہر شی وی او نبا بیا پا قہر شی. اللہ دے امان رہی. دا ٹولا دنیا برا ٹولا شی او آدم علیہ السلام تبور شی ور تبوی چی تد زمکی دا پاسا اول پیغمبر وی راش زمونگ شپارسو کا او اللہ تووایا چی حساب شروع شی. آدم علیہ السلام بور تو فرمائی چه ما پا جنت کے دا اللہ دا یو حکم عدولی کرے وا اللہ را تولیو چه فلا تقربا هذه الشجرة دی بوٹی تا بنا نزدے کے او زن نزدے شو نو اغا
سترګې زوس نه لرم چې زه الله ته ورشم او ستاسو د پاره شپارس ورته دی ته ښه سوچ کوئ چې اول الناس آدم علیہ الصلات والسلام غوندې پیغمبر د یو لک سلیری زره پیغمبرانو پلار په جنت کې اوسیدونکې په جنت کې ورته ښځه پیدا کوونکې هغه به هم د یو ټکي د وجې د الله مخې ته د راتلو نه انکار وکړي. نن ستا په ملک لکھا مسلمانان په دې قهر اخته دي لکھا چې د مرگ نه رستو به زما دا پیر چې دی دا ما جنت ته بوزي او زما د پاره به خدای سره جګړه کوي او ما به پی بخي. لکه مسلمانانو دا عقیده ده بلکې د لکه مسلمانانو دا عقیده ده چې الله پاک چې کم کار نشي کولی نو دا پیرې کولی شي. په دې قهر دنیا گرفتاره ده یو عجیبه درته وایم د دې خلقو په مجلسونو کې درې درې ورځې دمې ګډېږي نامه یې پېد عرس ایښي چې دا د زیارت عرس دی نو درې ورځې په هغه زیارت باندې ډمې ګډېږي. نامه یې پېد عرس ایښي او درې درې ورځې ډمان او قوالیان ناشتی په قبرونو باندې او دوپړی او باجې غږی. دا قوم زرګونو تعداد کې ورته ناشتی او بیا په هغه ډمتوب کې هغه مشر پیر ناشتی نو ار یو ورځی ه پیر ته سجده وکړي او هغه له پیسې ورکړي او بیا چې کم دی آدم لار شي هغه سجده وکړي او هغه پیسې د پیر صاحب نه راوالي. دا د اورېدو خبرې درته نه کوم زار کار ما په خپله لیدلې که د سیکانو د ګوردوارې تپوس ما نه وکوئ چې سیکان په ګوردواره کې څه کوي نو ما په ګوردواره کې وخت تیر کړی دی ما ته معلوم دي چې هلته څه کوي. که د هندوانو د مندر تپوس ما نه وکوئ نو ما د هندوانو مندر کې وخت تیر کړی ما ته پته ده. که د انګریزانو د ګلجي تپوس را نه وکوئ نو ما د انګریزانو تقریرونه په ګلجو کې اورېدلي دي ما ته پته ده. د دغه پیرانو مجلسونو ته زه تلی یم زه پکې ناست یم او دا منظرونه ما په سترګو لیدلي دي. اندازه وکړئ چې دوپړی او باجی پیغمبر دې ته مزامیر و شیطان ویلی دی. دا د شیطان سرود دی او یو قبر ته ته ولی او بزرگ وی او د هغه په قبر باندې د ډمان کینولی دی او دوپړی او باجی پې غږېد او دا قوم زرګونه ورته ناست زرګونه قوم یې څه کوې ښځې ورته ناست دا لچرې ښځې بوتلې
غریبان په دې رنگ کې خزې چې دې لچرتوب ته بوزي د معتبرو د خزو خو حال مه وایه هغه تاسو ته پته ده. نن راته سهار چا وی چې په صابرینه سینما کې بلو پرنټونه چلیږي او نن اخبار کې داغې خزو بربند فوټوان راغلی دي چې په دې سینما کې داسې بربندې خزې چلی. نو ما وویل چې زه څه وکړم. ما زه څه وکړم؟ دا زما کار دی. زه خو به تقریر کې ووایم دې مور مړو پلار مړو ته. بیا زما تقریر که د سی ای ډی پر ریکارډ باندې راشي او د دې حکومت خلکو ته هغه کاپی لاړه شي نو دې حکومت کې داسې سړی شته چې فوراً پې باندې اکشن والی او پخپله د یو عوامي سړی په شکل کې سینما ته لاړ شي او پکې کینی او وی ګوري او فوراً هغه سینما سیل کی. سیل نه، بلډوزر ورته راولي او پیاوارۍ کې. که دا ملک چرته د سړو د زامنو ملک وی او په دې ملک چرته د انسانیت حکومت وی نو بیا خو اسانه خبره وه. څوک ماته وایي چې تاسو خو هم د پیپل پارټۍ سره ملګري یې او د پیپل پارټۍ حکومت ته په دې ملک باندې معلوم ور سره ځکه ملګري یو وجه درته وایم. ما په بجلیګر کې د جمعې مونس کولو هغې افسرانو وویل چې دلته مونږ دا مونس بندو، دا سرکاري ځای دی او د بار خلق دې ځای ته راځي، مالمونز به څنګه بند دی؟ بجلیګر خلکو ته مې وویل چې څنګه چل کوي، ویل ځان پې وجنو. لکه ستاسو ته جومات کې زه وایم چې څنګه چل کوي، تاسو ځان پې وجنو وجنئ پې نه نه ټول وایي. اوس هم د دې ګیټ نه بار وباسم او په دې سرک درته یو پولیس ګارت راځي چې هغې سره کوته کی وي. که ستاسو لارې معلومې شوې چې په کومه لاره منډې کړې نو زما په دا مخ تو کوي. ما ستاسو په هر رنګ تماشې کړي دي، په هر رنګ. داسې یو ځل راته په جلوس کې وویل، ویل مولانا صاحب ورځو په دې ګورنمنټ هاوس، مالا لکه ساړه خورۍ ویلې نه. خو چې په دې پل وروختو او دا د پولیس ډنډې او د انسو ګیس دا ټوپکې ولیدې، ما تا مرګرو وویل چې ټینګېږه مه، دی پولیس سره ډېر لږ رستو وګوره چې رستو مې کته هیڅوک هم نه. نو هسې هم تاسو دا شیخان میخان یي، تاسو به دا خپلې منډې په دغه کوڅه وګورئ، لارې به درنه غلطې شي. ما په هر رنګ په دې قوم تجربه کړې ده، په هر رنګ. نو ما ته یې ویل چې نه، څنګه به بندوي رانه. ما هغه جرنیل ته وویلې چې نه به بندو، ویل نه بندوئ مال نه، ویل سبا به زه راځم. سبا له راله د بجلیګر څلور څلور نیم سوه کسان ولاړو او جرنیل سره داسې لخته وه په لاس کې او په وردی کې وه لخته، داسې وخوځوله. ویل جو لوگ کہتے ہیں کہ یہاں نماز نہیں ہونا چاہیے وہ ادھر ہو جائیں، اور جو کہتے ہیں کہ ہونا چاہیے وہ ادھر ہو جائیں. او بارے فوج فوجی گارت ادرو لے او چی ٹولو خلکو دے فوجی گارت توکا تا ٹول دے خواہ ادرے دا چی ندی کے دا پکار زی آوازی والار پاتے شو. ا جرنیل مالا لختا او خوزولا، ویل مولانا صاحب ابی التزر عالم ماغی سر ادرے دا مال میں ابھی میں بھی کہتا ہوں کہ نہیں ہونا چاہیے. کیوں؟ کہ بغیرت قوم کا امام کبھی غیرتی نہیں ہو سکتا. دا بغیرت قوم امام غیرتی نشی کے دے. تاسو خیال را رہی
نو خبر دادا چې مونږ هم د دې قوم مليان یو زویم کدا خزه تاسو منتخب کړی دا او مشره کړی دا پوه شوی مونږ هم که نور څه نی تعویز ماویز لا او دم مملا ور مرګري چې ډېره ښه ده چې دې قوم منلې ده بلا توره ورپسې که جوماتونو کې اوبه نه وي او که بجلی بند دي او که بمبی ماتی ډېره ښه ده خدای پاک نور دا قوم در په در سم کار دی ایلهیې خوند کړی دی خوند یو یو را منډې وي جی چیک سره ډېر شکر تا کړي وی اشنا له پند ورکه چې پند نه وي د شګې پنډ ور په سر که چې ور مېږې مات شي تاسو به وګورئ په پاکستان چې په کم رنگ کې عذابونه او قهرونه به پې نازلېږي رنگ به درته خیم زه اوس عمر هم تیر دی مړه به یم یا به ژوندی یم خو درته به یې وښیم او د قبر نه به آواز نه شم کولی چې مزه یې وه بیا دا هم درته وایم چې دا مه وایئ چې مونږ خو پلانه غلط کار نه دی کړی دا الله قهر او عذاب چې راشي په دې بالا ماڼۍ چې سیلاب راشي نو سیلاب دا آواز کوي چې دا جومات ته مه وړه دا آواز کوي جومات د ټولو نه مخکې ورانئ په د موسی علیه السلام په قوم چې عذاب راغی ځوانان پکې بیزوګان شو او سپینګیری پکې د خنزیر په شکل شو کونو قردتن خاسئین چې خیره وکړه موسی علیه السلام خپل قوم ته کونو قردتن خاسئین ځوانان بیزوګان شو او سپینګیری پکې د خنزیر په شکل شو موسی علیه السلام وویل چې یا الله دا سپینګیری خو دی خو غلط کار نه وکړی ویلی دوی دی غلط ته کته او منې کولې نه دوی ورته کته نو چې عذاب راشي ملا او سپینګیرې او میا او باچا به پکې نه ګوري ټول به یې د مخې اخېست نو دا د آخرې زمانې سیلاب او افت چې دی تاسو به د ځان تماشې کوئ وبه ګورئ چې تاسو سره څه کېږي نو عرض مې داو چې آدم علیه السلام غوندې به اوس د دې قوم هره فیصله ګوره هره فیصله غلط ای آدم علیه السلام غوندې پیغمبر خو به انکار وکړي د الله د مخې د تلو نه او شپه ورځ په ډمانو کې ناست دا به راځي او تا د پاره به خدای سره په جګړه ای دا څه عقل دی بیا به دا قوم نوح علیه السلام ته راشي چې ته راشه زمونږ شپارس خدای ته وکړه نوح علیه السلام به ورته ووایي چې زم نشم تلی ما تم خدای یو اختیار را کړی و او هغه اختیار مې په دنیا کې استعمال کړه قوم ته مې خیرې وکړې چه قال نوح رب لا تذر على الارض من الكافرين ديارا خدای د ځمکه د پاسه لوټه لاندې باندې پرې مده طوفان پر راغی او ټول قوم مې تباه شو نظام شرمنده یم خدای ته نشم مخامخ کېدی نوح علیه السلام غوندې پیغمبر چې دی هغه به مې انکار وکړي دا قوم به بیا ابراهیم علیه السلام ته راشي هغه به م انکار وکړي موسی علیه السلام د ټولو پیغمبرانو باندې به دا قوم وګرځي او ټول پیغمبران چې دي هغه به انکار وکړي د الله د مخې د تلو آخري کې به دا قوم راشي جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم یو حدیث دی حضور علیه الصلاه والسلام فرمایلی دي چه هر یو پیغمبر تا الله پاک سے خصوصی اختیارات ورکڑیو چه دا دعا چه تا دعا یا خیرات چه تکلاو کی فوراً بقبلی
پیغمبر علیہ السلام فرمائل چې ټولو پیغمبرانو خپل اختیارات په دنیا کې ختم کړل، مال چې الله کوم اختیار را کړی دی هغه مې پټ ساتلی دی، او د قیامت په ورځ به راوباسم او خدای ته به یې پیش کړم. چې یا الله خصوصي اختیار چې تا ما ته را کړی و ما په دنیا کې نه دی استعمال کړی، اوس یې درته وایم. الله به وایي وایه څه وایې؟ وایي به دا وایم چې زما امت ته د جهنم نه نجات ورکا. نو حضور علیه السلام به ورته چې دا وفرمایي نو الله به ورته وایي چې ته پې ګوته کړه او زه به جنت ته لیږم. تاسو خیال راغی؟ نو عزیزانو عرض مې دا و چې په دغه وخت کې به بیا قوم ټول د مایوستیا نه بعد آخر الامر جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم ترازی نو چه حساب شروع شی نو په دغه وخت کې با وزن د اعمالو کیږي، اعمال بتلل کیږي. اوس دا لوی باس ته چې دا اعمال به چې په جنت قیامت کې تلل کیږي دا اعمال به په څه شکل کیږي. د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه مذهب دا دی چې وما کنا معذبین حتا نبعث رسولا، دلته د رسول نه مراد عقل کامل او عقل سلیم مراد دی، دا مصطلح رسولان نه دی مراد. زبه ترغی او قوم له عذاب نه ورکوم چې سو پورې مې هغه قوم ته عقل کامل نه ورکړي. د امام ابو حنیفه رحمت اللہ علیہ مسلک دا دے چھ 124,000 پیغمبرانو کے کہ یو پیغمبرم دنیا تا نوے راغلے نو ار سڑے پا دے مکلف ہو چھ پا عقل باندے بد خدای پی جندے. تو گورا ابراہیم علیہ السلام والسلام معشوم بچے دے نوری اولی دو قال ہذا ربی دا زما خدای دے، فلما فلا چنور پریوا تو ابراہیم علیہ السلام قال لا احب الافلین فنا کی دن کے زما خدای نہ دے. سپوگمے اولی دا ہذا ربی فلما فلا قال لا احب الافی معشوم دغیگی دغیگی بچی تا پا عقل کامل سرا دا معلومی گی چھے اللہ لا زوال ذات تے، اللہ موجود ذات تے، افنا کی گی نا. نو کہ پیغمبرانو کی یو ہم نو ویرا گلے نو ار سڑے پا دی مکلفو چے پا عقل کامل بد خدای پہ جندے. لکہ گو رہے در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و دی عیسیٰ علیہ السلام پا منس کے شپک سوا کال فاصلہ وا سکم زیاد دیتا زمانہ دا فطرت ہوئی پا دیش پک سوا کالا کی پیغمبر نو. اس علماء ہوئی چی دیش پک سوا کالا کی کم خلق پیدا شوی دی ما پا خبرو پوئے گئی خبر گرانی دی مشکل ادا چی پہ پوئے گئی ماما نا خبر دا سی دیا وی دیدن میں کور تا والا یا اوڑو پا قدر من اشنا میں زان بے قدر کن ایسو پوئی شی اس فطرت الوحی
علماء لیکي چې په دې شپږ سوه کاله کې دا زمانه د چا په منځ کې وه؟ په زوره ووایي. دې شپږ سوه کاله کې چې کوم خلق پیدا شوي او مړه شوي دي نو دوی له خو پیغمبر نه و راغلی که نه؟ نو چې پیغمبر را نغی هدایت ورته و نه رسېدو او بیا دوی بی هدایت نه مړه شو نو دوی بیا جهنم ته لېږل دا زیاتی نه دی؟ الله به دوی جهنم ته ولې لېږي؟ ځکه چې پیغمبر یې ورته نه دی رالېږلی. پیغمبر راغلی وی او دوی نه وی منلی، بیا جهنم ته د دې شپږ سوه کالو خلق تله پکار و. پیغمبر را نغی نو بیا به دوی جهنم ته ولې الله لېږي؟ دلته هم دا جواب دی. دا زمانه د فطرت الوحی وه. په دغه زمانه د شپږ سوه کالو کې چې کومو کسانو خالی دومره منلی دي چې د دې کائنات مالک خدای دی او دا کائنات خدای پیدا کړی دی او دوه نه دي، یو خدای دی، خو چې دومره په دماغ کې راغلی دي نو د دې شپږ سوه کالو خلق به هم جنت ته ځي. نه منځونه کړي او نه حجونه کړي او نه روجې نیولي دي او نه څه کړي دي او نه څه کړي دي نه څه کړي، خو چې خالی په عقل سره د کائنات کې سوچ کړی او په سوچ دا معلوم کړي چې دا هیڅ موجود بی موجوده نه، نو د دې موجوداتو مالکم څوک شته؟ او دوه ولې نه دي، یو ولې دی؟ ځکه چې دوه وی نو دا کائنات به اوسه پورې ړنګ وی، دا به وران وی. یو به ویلی باران کوم، بل به ویل نه کوم، په جګړه به وی کائنات به وران شوی وی. لکه ملکونه چې په یو حال نه پاتې کیږي سره وران شي. یو ملک یو څه وی، لکه یو ځلې چین الزام لګولی او په هندوستان باندې چې تاسو زمونږ ګډې پټې کړي، بانه والا جوړوله، سره ټسو مارې جوړ کړ. مونږ او هندوستان سره زمونږ یو اډوکی په منځ کې، پاکستان شریف پرېښی دی اډوکی، غوښې تقسیم کړي دي، اډوکی پرېښی دی چې هغې ته کشمیر وایي. نو هغه اډوکی تر اوسه پورې لا په دې ملک کې پروت دی. هندوستان هم ورته غړمبېږي او مونږ هم ورته غړمبېږو. نو مونږ چې نوی حکومت جوړو نو هغې کې یو وزیر د امور کشمیر وزیر هم پکې جوړ کړو. تاسو خیال راغی یو وزیر پکې د امور کشمیر یي. نو هغه کشمیر اډوکی چې دی نه لا زمونږ خولې ته راځي او نه د هغې خولې ته راځي. نو داسې ملکونه لکه څنګه چې بچ نه پاتې کیږي، داسې که خدایان دوه وی نو دا کائنات بم کروڑونه او لکونه او اربونه کاله وشو تر اوسه بچ نه وی پاتې، وران به وی. او دا الفاظ قرآن ویلی دي چې لو کان فیهما آلهة الا الله لفسدتا. اے پیغمبر دې قوم ته ووایا که په دې کائنات کې د یو نه سیوا ډېر خدایان وی نو لفسدتا، دا ځمکې او اسمانونه به دواړه وران شوي وي. نو اوس په عقل هم تاسو ګورئ چې د دې ملکونو څه حال دی په خپلو کې. سمون مسلمان قوم د خدای نه باغیان یو، کس نمی د یرې لباس راغوستولی شوی دی. اخبار کې راشي چې پلانی ځای کې میزایل راوغورځېدو او پلانی ځای کې دغه راکټ څه نوم دی سکټ شاورلیټ ما خو درته وی که نه چې والله که په شد اوبو دی په څه اړو په څه پوهېږئ نه. نو آواز وشي چې پلانی ځای کې راکټ راپرېوتو، پلانی ځای کې میزایل راوغورځېدو، دومره دنیا یې ووهله، مانسیرا کې راپرېوتو، تورخم کې راپرېوتو، صاحب په
کچرو کې را پریوتو دومره دنیا یې واله دا د یرې لباس قدرت مونږ ته راغوستولې د لوږې لباس قدرت دې قوم ته ورغوستې دی مونږ نه مخکې مسلمانان چې وو د غرمې به هم نه وه خوړلې او بېګاله به هم درک نه لګېدو خو چې ورته دې پوښتنه وکړه چې سال دی وی به الحمدلله اوس د کلونو سټاک ورکه را پروت دی سال دی غرق شو تباه شو کاروبار ټول خراب دا ذاقها الله لباس الجوع والخوف الله د یرې او د لوږې لباس دې قوم ته ورغوستې د یرې او د لوږې د هغې وجه څه ده چې د دې ملک باندې جړا کولو والا هیڅوک نشته تاسو د خدای په دین نه جاړئ نو په تاسو جړا کولو والا څوک نشته ابل ورځ اخبار کې و چې زموږ د ملک وزیر اعظم چې ده ایران ته زیارتونو ته روانه ده نو ما وی چې دا دومره اوزګاره شوه چې اوس به په مړو ادیرو باندې ګرځي دا ژوندي زیارتونه د پاکستان ټول تباه او برباد شو اوس زیارتونو ته روانه دغه نخرې او پیخرې دي صاحبه زیارت ته روانه ده عمرې ته لاړه اله حج ته لاړه یو نوی انکشاف درته وکم پنځه سوه کسان مفت حج للیږي دا حکومت هر نوی حکومت چې راشي وایي چې لیست ورغ